لا بس انا اخو يا خير ما شاء الله ده سيدر الاخول اخكاري ايوه دام اخكاري او قول خو بس ما كي قول خاتم قول لنا تو قال دي فكان يوم مش قول عندي تي ولا اوكي سيدي مي بي كاكا زو شير ما واي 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 سترجي ده خستلي دنيا سترجي ده پسيدي مي فلتا جرازي ده سپيل نو سرا واي واي امي پس بلو نو سم زكر اعظم جدا زر نظر کی گمو تاسو دوانه چې کمې ماتو کوي تاسو دوانه دي سيدي را پاره شيرو وای کنه ولي دا وسه څه خوګه مرګره تا خو یو خندا او چې شوند په سرتیر شو تا خو یو خندا او چې شوند په سرتیر شو باندې ګول ګول شو چې دغه دنیا یو را او ارشاد ارشاد اوس ورا بلم پکې یو وی کنه دا ګور شوند چې سری ګړي دا تیر نه چا پیرا څنګه څنګه ما وندل د دوه ورځې څخه دا خلک کیرا نه چا پیرا چې پیرا غي کوم هغه ستر کې نه وی او وا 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 اوس په تعلم پکې د دوه ورځې لپاره یو وی دی نو ستا په کتو کې خو څه ګناه نشته دی زما په اسې ستا د خندا په او لا لا تعالی په کار دا دا تو نه خو به تیر شي خو یادونه پاتې کیږي زخمونه خو به جوړ شي خو دغونه پاتې او زنده باد لالا د بدو انجام د بدو انجام دا ډرامه دا موږ په سټ باندې کې موجود یو موږ سره زموږ چې کوم دی د سینیئر هم دا او اوس نوی هم دا نو چې کوم دی ګل بی بی هم دا سره ډرامه کې کار کوي او موږ شازیه بی بی هم دا ډرامه کې کار کوي زه په خپل هم دوه کال پس را لوم او دې ډرامه کې کار وکړم او موږ سره چې کوم دی ډیر زموږ سینیئر زموږ قدردان او زموږ مینوال ډیر ډیر مهرباني سردار مری خیر تاسو ته روان یس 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 د بدو انجام نو دا ډرامه ضرور وګورئ د بدو انجام دا ډیر زبر ډرامه ده ارون نین دلی ډایرکټر هم دی رایټر هم دی پروډوسر هم دی اره او شهر یاد نین ډیر زبردست انسان دی او دا ډرامه هم تاسو لپاره موږ جوړو هم تاسو لپاره پښتنو لپاره د پښتنو ډرامه ده کته سره دوبیا وته زموږ لیکوال هم شته خو دا به مونږ نه شي فرید خان فرید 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 خان نیمه دی کړه نو خیر مو بیا را یاد کو او سیدی د نور جنو کوته سو اج سخو وای کنه او دی مو خیر دی کده اوس خیر دی یو تخ نه ولګي خاموش خاموش خبرې و دی کی خام مخا به کی وای مری سی دې دلر نه ولاړ یو وسه وسه خرم جو کرک دی دې بیا غره ما نه خست سیدی می بیا کا زو شیر مبا او وای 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 سترګې دې خستلې دنیا سترګې دې پسې دې مه فل ته جرازې د سپیر نو سره او مې پس بل نو سم زکر اعظم چې دا زر نظر کی کوم او میډم سخو وای غره یا نو بس تا یو په نیر دین خلک به نو لیدل په دوه انجام بد چې خکې نو خو به یو چې بد کې بد به زړه خبره ده او زموږ په کار چې او دې مو دغه د ورته په کار ته نو سینه څه دا ورته نو را مې مسج مو دغه دې چې ټول یو بل سره ټول په اون شو د یو تر کېر کې نو بس دا خبره ده چې ګل بي بي سمې غواړي السلام علیکم ګرانو دغه مې دغه مې چرې نور به هاي او موږ ته کې درام په څه باندې موجود او د بدو انجام لکه یو کار چې کوي کنه نو ډیسکشن د مشرانو پښران سره ضرورت کوي او چې په یو خبر نه پوي کنه دیوالو سره مشوره کوي نو زکه چې بدو انجام بس باندې نو خبره وره تاسو دوانه چې کمې ماتو کوي تاسو دوانه دې سیدی را پاره شروع وای کنه ولي دا وسه تاسو خوګه مرګره دا تاسو یو خنداو چې شوند په سرتیر شو تاسو یو خنداو چې شوند په سرتیر شو باندې ګول ګول شو چې دغه دنیا یو را او ارشاد ارشاد اوس ورا بلم پکې یو وی کنه دا ګور شوند په سری ګړي څنګه څنګه ما وندل د دوه ورځې څخه دا خلک کې رانه چا پیرا چې پیرا غي کوم هغه ستر کې نه دی او وا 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 اوس په تعلم پکې د دوه ورځې لپاره یو وی دی نو ستا په کتو کې خو څه ګناه نشته دی زما خو اسې ستا د خندا او لا لا تعالی په کار دا دا تو نه خو به تیر شي خو یا دونه پاتې کیږي زخمونه خو به جوړ شي خو دغونه پاتې او زنده باد لا لا نور سویل غوړي نو بس دا ما وانت او دا ما ضرور غوړي دا پښتنو ډرامه دا استاد لپاره موږ راغلي دا غوړه کم کم ځای موږ راغلي یو دي شي استاد لپاره دا ډرامه ضرور غوړي شي دې په څه او څه کوي غوړي کنه چې دا کدا په نیم کال پس زه بیا خپل فلم ته وته زما خپل وخت شې دا غره پس بیا زه راغلم او خدای بیا د خلکو دواګار په ډیر خلکو باندې دواګار کړی زه واپس خپل فلم ته شاته نه کو پکته دو خبرې کیو کا پتی او هارون سی ګډیو مننه ډیر شکریہ چې موږ ټول راټول کو او په دې سټ باندې تاسو